Chuviso pesando, vaginal. خو ولي خپه کیږي مرامو څه باندې؟ ام بکر باندې ولې؟ اغا ابو بکر اغا د پاره ویډیو نه جوړ کړی اغا اخو چا په خله جوړ کړو نو چا په خلی خلق داسې نه کوي کنه اے دا وند دغه دی ام ابو بکر یادې ورګ ابو بکر یادې ام پدی ابو بکر ام پدی چواره بز ولی الله له ویډیو جوړوم دا شرط دا میدان ابو بکر ښه انسان دی والله ډیر بیسټ انسان دی خو مطلب ام دی چواره ام دی ابو بکر باندې بز سبا ویډیو جوړوم ام دی ولی الله له کې دي شو سره شي لک سات پس سب ما ورته یو انت له ما دار ستې پروګرام مل تیار کړو دا ماشا ام پدی ابو بکر ته هم راځي کنه اے دوانا بس صحیح اور 40 دانے سلو موشن میں جوڑو کھا صحیح دا سنا سنا جو 40 دانے سلو موشن میں جوڑو صحیح دا ما یا وجینے بل امرا غستے ہیں ہم برازی زو خوری ہل کی تو رہے ہیں پالوان پیلٹر ہے وہ استعمال ہو کرنا نسا کہہ رہا تھا میں چھو ملاوی کو کرنا زیر وخت لکه دا وو چې دا وخت کې تیار شو منټلی چې تور وي نه چې تور نه یم جی انا تور ای خو خو غي زه تور نه یم زه غنم رنگی مازه خو تاسو یو کوم خو تاسو وولی شو ان فورګټر مازه کم دي جان زما مرچا کمرا غواړم مرچا کوم مرچا کمرا غواړې بډې قسم دې چې راغواړم دې اسې نه زه بډې ته درې شنجاره نه ولې خپل ولې به خپل کیږي دا خو ګېدرنګ دی یار پوس په کوم ته پوس ولې چې سر دغه نه لري دښمن نه لري سنا هغه کې هغه دا انسان هغه چا کې دا هغه چا سر بوغ نه لري کومه ته پوس او پاتې شو د لمګیرو د ولی خبره کلیر کې دا به ان شاء الله لزه کلیر کوم او هم پدی لمګیرو هم پدی چوارې باندې ولی له ویډیو جوړوم صاحب ان شاء الله ګورو هم به لمګیر جوړې څه خبره چې زه کومه به لمګیرم منی څه خبره چې زه کومه به چوارم منی دا څه خبره نشه چې زه خبره کوم لمګیر به منی نه دا څه خبره نشه چې زه خبره کوم چوارې منی نه ولی از بیسټ ولی از کینګ ولی ولی بالکل ولی چا سزله کې دغه نه ساتي الله ما زړه نه خوخته ولی ګوره هر انسان کې الله په خپل خصوصیت کې څه نه هر انسان کې ګوره ولی د ولی ځان له زه دي ځان له له ولې کوته است ځان له له ولې کو مانو دی ځان له له ول کو لمګر دی ځان له دی چواره دی ځان له دی یوسف دی ځان الله پاک لا الله پاک انسان لا او الله پاک انسان له خپل خپل ټیل باندې خپل خپل لغه ور کړی دی او ماشا الله بیا لکه مطلب پنجاب کې بیا یوسف شو او په دا کې په پښتنو کې بیا الحمدلله ولی الله یوسف بلا زه چرته یو بلور تنیم کولی یوسف بلور تنیم چرته نیم زما لکه مطلب دا ملګری دی خپه کیږي نه کنه زما په خوسترانو کې غټو خوسترانو کې یو ولی شو امې خوختې یو نه زه په دې خپه یم 18 تاریخ باندې بزو په دې خپه یم 18 تاریخ باندې بزو زما کلی تا فالته 23 24 وعده دی او 25 باندې به واپس راځم نماز کنه کم کړی دا وځي ضروری دی کنه اوس د کزن او د مطلب رور او خور پوپو نور او زامن نه دی دوانه یو ځای واده دی رور خور واده رور خور ته ودی کی او هو مطلب د خورم واده دی او د رورم واده دی یو ورځ باندې به دوانه میندې کیږي دا جنې باخونه کیږي لکه خور به ته بوزي لکه استاد ترور لکه خور استاد ترور د زوینه به خور بوزي او دا اول لک نه بخور را ولی نه نه یو کو نه رشتہ نه بیل بیل رشتہ
لکه یو به ته خور بوز یو بل به ته خور راولي استا استا دلته کم یو استا په نیاما کې ډزې وکم نه او کم کلی کې مواده دی کم کلی کې مواده دی بس کلی درته نه خم نو کم کلی دی مونږ کم در پسې درلو او کم دغه چوکو مونږ کم دغه خو کم کلی کې مردان یادوم خو زه مردان نه خو زه نیم مردان طرف نه مردان نه زه نیم نه کم ځای نه ده هیڅ کو نه هغه به زه تاته نه زه زه ستاره بس کس لیول کې مټر د ګوله مونږ دی یار والله دې کوم ګوله مونږ دی پهلوان ډېر ګپ شپي والله دا سره څوک بور کېږي نه ته نه بور کېږي نه تابه ته وځي نو تر ته وځي د چې سوا دې په شاو دې خو چا ترې پلی او کې نو ما ته نت کار نه کیږي نت کار کولو ته پرې د کنه مونږ ریپلای ولې نه کوتا نمبر غوستو نمبر زما غټم موبایل خراب دی اوس موبایل ټیک کو خو نمبر باندې درکم کو ولا چرته چاته ګولم نه دی وشته اسمن کو درات زندگی کې چرته ګولم نشته زم خلاف دوم نه دی غلې چې سپرا دې را لا بار کړو درو حلوان پیسې می پکار دي کر زرا کې بار واده بالکل بدل اگر کم سو پکار دي 50,000 50,000 والے بالکل در کم والا چرا کے بالکل بدل اگر کم کلے بیرا لو واپس لا کے یو سور جو کی بواخ لمو جی وعدہ نہ راش واپس لے نا نا کل تاریخ رات ہے کہ کلے بیرا کے در کوم بے کلا واپس زما په ځای باندې پی ایم پی ایم ما ته خپل ځای باندې کړی روړه زما په خپل ځای روړ دی ته مې په خپل ځای تاسې څه راته وکړه ولې عدنان دلته چې د کور نه ده پی ایم ورته کړو تا ورته 077 ولې نه در به کړو ده که نه زما ټولې پیسې ستا نه دي ټولې پیسې خو واله ترزوی پریدا ترزوی پریدا ترزوی گپ را تو کشابا اس کے زان غلے کڑے ترزوی نما غون بینس بیلنس تا دے بینک بیلنس ہو اے سنا نمرا او لمگیر کر جو زو تو بگڑ جو آگا پانا آنا کک بھرے تے زمان رو رے کر رہا تو خور وے گلے بتا سے بڑھو تھی پزلہ کے بھائیو بل ترور خور رو کانا پزلہ کے بھائیو بل ترور خور رو خود دنیا تبا سے ویڈیو گان سلو موشن ہے بڑھو کانا شاید آبا باقی بڑھو چاہتا ہوا ہی نا لگا رہا سے بگرز دو لگا چاہتا خلکو تپاتا نا باقی کو من ضرورن ترور خور رو کانا آو خیستا گانا با پیو لگو خولان دی بزا اباؤٹ کیو لیکم رور یار غولی کا سید خدا سے خیستہ شان گانا او تو رخص لو موچن بدا سی کہ بالکل لاس تے بلاس کر رور غور قر لاس ور کئی مال بلاس را کے لاس بو بلاس کر روان یس سٹو موچن بکو ادا سے پکچر بم جوڑو مو سنا گل چ سنگ تے پکچر جوڑ کڑے او بل تے تول دا سی کتے دی او شان پکچر بم جوڑو گوری فلٹر بہ خیستہ لگے گوری سو کو کم آئی فون دی در سرا 15 پرو میکس تے دا سے فلٹر بہ لگم چ جان تا سو شہزاد کے بخار شہزاد کے